جی قدر مندو کتون کو مشرق پا سوات کے خپرونه روانه ده د بریک نه وړاندې چې دینو دلته کوم خبرې کولې د سوات د لوبو په حواله باندې وړاندې زو یو داسې لبیتا چې هغه ته د پاکستان قامی لبو ویلې کېده زما په خیال باندې اوس وته نه ویلې کېږي یعنی بعضی زمونږ نوی جنریشن چې دی نوی الکان چې دی کېدی شي هغوی پیژنیم نه مونږ وته حقی وایو ما بخپل هم لبه کړې ده دغه لوبه په سکول په وخت کې چې زه بخپل هم د هغې لوبغاړی پاتې شوی یم ولې د بده مرغه په تیرو شلو کالو کې ځینو بیا حقی چې دی نو ما په لاس کې نه ده راغستې او د هغې لویه وجه دا ده چې په میډیا باندې دلته چې کوم کورې چې کوم کرکټ ته ملاویږي هغه هغه لوبې چې دی نو شاته کړي دي راځو زموږ سره د سوات هاکی ایسوسیشن مشر ملکې ودان موجود دی او په خپله د هاکۍ لوبغاړی پاتې شوی دی او د تیرو زما په نیز باندې چې د شلو دیرشو کالو راسې د هاکۍ د پرمختګ دپاره هلې ځلې کوي ملکې ودان صاحب د هاکۍ صورتحال په سوات کې څه دی په دې لږ را سره بحث وکړئ بسم الله الرحمن الرحیم زه د مشرقي ډېر زیات شکر گزار یم چې دا موقع را کړه او بیا خاص کر نیاز خان ستا شکر گزار یم چې ولې چې ته دلته یو نمائندې دا پروګرام تا ستا په سیاست باندې کېښودی شو راځو د بنیادی خبر تا د سوات د هاکۍ خبره وکړه په دې تیر هفته یو هفته مخکې پاکستان کرپریشن د انډر 16 ٹرائل کېښودل د سوات نه 27 کسان ما بوتللو چې پای کې د 8, 9, 10 کلاس الکانو او پای کې 9 کسان د سوات انډر 16 کم چې هغه 39 کسان نه کسان پکې سوات رالو بنیادی خبر زم دا اسٹوٹرپ دا لکه اسٹوٹرپ بارہ کې چې خبرې کو دل زمګ یو مرګری ډېر خبره وکړه اسٹوٹرپ چې وو دا د پارسا وال نو دا اصل کې ډاکټر محبوب د وزیر کېلو هغه به نذیر بیبی ته اپلیکیشن کړو او د کچورو اخوا ازبک ټاکلې شو چونکی هغه حکومت قدم شو هغه اسٹوٹرپ په غزه قدم شو بیا په 99 کې زه د پاکستان کرپریشن کانګرس ممبر وم بھائی کہ پاکستان کرپریشن کی مایو دغه کو په یو میټینګ کې دغه کو چې بھائی تاسو په مری او په دې کې سره جوړې دا به جوړې سواد کې ډېر خبر سم ده وټریم ډېرې خدي هغه زمګه و سټرپ زو شو په 2007 کې زمګه سټرپ کار شروع شو په کابل کې د دې زمکه نو چور کې زمکه نو په 2000 اکتوبر کې کار شو 23 ورځې کار وشو په ریکارډ باندې خبر پرتا چونکه حالات خراب شلو نو هغه زم نه پیسې شیخ پور ته لاړې بیا زمنګ مختلف ممبران ایم این ایز چې کوم عشی بی بی جمعه اسلامی سره تعلق ساتي هغه قومي سمبلی کوشن پورته کوم منسٹر سپورٹس عثمان پیرزاده هغه جواب ورکړ چې موږ به روان بجټ کې پیسې دو خو چون کې هغه کې خو نه خو کې نه خو دی بیا په 20 مئی باندې په 2016 کې پرائم منسٹر راغی او د دې اعلان وکړ د سواتا سټرپ د پاره زما یو مرګري خبر وکړ چې 8.6 روپے په بجټ کې خو دی شي نن د ډاکټر عباد چې پلانینګ 60 دی هغه سر نن زما په 12:30 بجې خبرې وشوې هغه پیسو پلینې کې پروت دی هغه چې دا به انشاءالله روز به موږ ده وکړو او چې د دې دن پلینې وځي بیا به ټنډر لګي چې کله ټنډر ولې چټر بیا به کار شروع کی او دا هغې دپاره ځمکه موږ د هایر ایجوکیشن نه 29 کنال ځمکه په بای پاس باندې ده هغه موږ د راروړې او په پټوار کې لیکلي شوي دي چې دا به آکې اسټوټر وي ته په دې کې بل ګیم بنئ د دې وساتت باندې د دې صوبایي حکومت نه دا یو دې د چې د کله رال دی او د چې پاره یو نو کونسل کې بنګ ګرون جوړو دا سټیډیم جوړېدل خاص خبر نه میدان جوړېدل په کار دی د حکومت موږ دا چې تاسو خپل نارټ سر ته ورسوي پاره یو نو کونسل کې پلیر ګرون جوړ کړي بیا سټیډیم جوړو سټیډیم په تحصیل باندې جوړ کړي خو پلیر ګرون چې میدان نه کنه نو ماشوم به راځي د ګرون کې اپ ګرون کې بلبا کوي نو دا زما د دې حکومت مطالبه ده چیر پلے گراؤنڈ دلتی مرگر 123 والا باندې گیم خبر کو دا خبر زمون زفرائی بیڈمنٹن صوبائی ریشن د دې خبر زو مرست کوم چې دا پیسې دي صوبائی ایسوسیشن یا صوبائی بیڈمنٹن ایسوسیشن دا دې تقسیم کی او هغه دا پیسې ولګي لکه دا کم 13 کروڑ روپے دي ما ته 13 کروڑ روپے ما ته 7 کروڑ روپے لم ده خدا 13 کروڑ روپے بل پر کا دا د دې په نیمم تقسیم کی 70 تم چې دینه ما یو پسل رزلټ خور کی ول چې مونږ ته د نن نه پورې د ډیسټریکټ سپورټ افیسر نه یو روپے نه میلاو دا 23 پار مونږ په 20 په 22 پرورې ما ٹرائل کړی دي په ٹرائل کې موږ ته روپے نشته بال نشته موږ د هغې نه بعد په 23 نه کیمپ لګولې نن پورې کیمپ جاری ہے نه ریفریش یو شی موږ سره نشته او ټیلنټ څومره دی دلته د هکۍ څومره دی ټیلنټ د سوات کې ډېر سیوا دی زموږ ټورنمنټ سٹارټ دی نن به کوارټر فائنل شروع کیږي لکه سوات کې چې رجسٹر کلبونه دي زموږ سره دي 16 دو زم سره غیر رجسٹر کلبونه 18 کلبونه زموږ سره په ریکارډ باندې موجود دي او په کال کې سلور انټر کلب موږ ټورنمنټ کوو منګل او منګ پدې کې چاته ځان د کوچدا زم خلاف دی خپل منګ ار چاته یې سوار یو یو جدا سوال کوم
په پاکستان کې د هکې زوال له تاسو هم پته ده په انټرنیشنل سطح باندې صدا سي ایونت نه دی ګټلې چې دې ته چې د نو ودور کړی شي تاسو ایز ا پوهان په لنډو ټکو کې څه وایي چې څه وجوهات دي چې دغه هکې چې دا هغه لاندې لاړه چې په وخت کې مونږ اولمپک چمپیونو ورلد چمپیونو ایشین چمپیونو وس هغه ازلان شام زمونږ نه چې د نو هغه نشته ده او د اولمپک لپاره چې نو کوالیفاین راوم ته تللی ده ولې څه وجه ده بنیادی خبره په دې کې پاکستان کې پرشن یو غلطي ده زدا کمیټې ممبر مخکې به چې د ډیویژن ټیم با نیشنل چمپیونشپ لته ما به په سواد کې یو میاشت کیمپ ولګو آر ڈی ایئر کوارٹر کې به کیمپ ولګو یو می دا بنا چمپیونشپ لا بلاړو پای کې به هغه نرسی رااله دې پاکستان اګریشن هغه چمپیونشپ قدم کړ پرایویشن باندې کوي نو پرایویشن نه یو ټیم زی زم د خیبر پختونخوا و ډیویژن و ټیم و بتل 112 با پلیران و 16 پلیران شرکت کوي نو 112 د مخه میلاو به شعب لاړ نو انرسی وراله د پاکستان اپریشن دا یو دغه د داتو جزو مونږه غول ورکړي خو غي نه کوي سو جدا دا به خوده ته لیمي تاسو ډیر مننه خطرمند کتون کو زو فوټبال پسې فوټبال هم ډیر اهم لبدا میجر لبدا بیا راز د نور ملګرو سره خبره کو پسواد کې چې د فوټبال مینوال انتهایی سیوا دي او دغه لوی وجدا د چدل ته کډومبنې د ټول نغټ گراوند چې د هغه فوټبال گراوند دی چې بالکل د سیدو شریف پر روډ باندې دی د منګوري او د سیدو د خلکو دی ګوچې دا د جانزیب کالج دی او والی سواد د خلکو لپاره جوړ کړو او کله چې د فوټبال لبی نو انتهایی زیات غنی خو د بده مرغه فوټبال ته چې د هغه مود نه ملويږي راځو دونه پښتنه کو تاسو خپل پیژنګلو کوي او د برته وایي چې فوټبال څه صورت حال لې لوبغاړي ډیر دی مینوال ډیر دی خو هلې ځلې داسې په نظر نه راځي بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان نم محمد فرویز دے اوزا دا فٹبال ڈی ایف اے کوچنگ ہیڈ کوچ سیت پانے کار کوما تاسو جی دا سپورٹس پر بارے کے دا ٹاپک راغست دے ڈیر خبر ادا چی زمان ڈیر ازیاتی مسئلی دے سنگا آکے والا زمان گرون ہوئے سا کرکٹ والا ہوئے دے سی زمان سواد کی فٹبال ہم دے چونکہ کبھا ٹول کے پیکے کے اوگو رہی جی نو زمان دا سواد واحد یو دے سی ڈسٹک دے چی پاگی کی چیا سی ٹیمون ریجسٹر دے منگ سرا زبردست چیا سی ټیمونه د موسر ریجستر کلبونه دي جی پګه تیا ټیمان چې دی لوبغه لوبډلې چې دی اغا دلته ریجستر دي جی او د دې ټولو ټیمونو ډیسټریک لیگ کول چې لیگ خو چونګه زمو قانوني ټورنمنت او خامه خامه من کو خو چونګه دا غیره پر زمون سره ډیر اوګد وخت لګي بیا دغه چیا سی ټیمونو لیگ کول د زیاس آسان شې نه دی اغه له بکر زمون سره زیاتر ګرونو نه ډیر شي نو چې ګرونو ډیر شي زمون به لیگ میاش کیږي په 15 ورځې کې به وشي مین خبر راځو جی مونږ موجود وس گراسی گراؤنڈ کې نور خبر ال سواد خو تاسو ټول مسلې معلومې دي خو مین گراسی گراؤنڈ لراځو چې دا دی جی گراسی گراؤنڈ خدا جلسګا دا جلسګا دی جی په 13 مئی کې مولانا پدل رحمان صاحب راغی چې غالبا په 16-17 تاریخ کې پدل رحمان صاحب راغی مونږ گراسی گراؤنڈ کې چې دا مشران ناست یا ټول دلته مونږ یو ځکینو پاسو مونږ په کې لګیایو پر روز کال مونږ صبحی ټورنمنٹ کوو تاسو یقین په خدای وکړئ چې موږ د دې یارانو دوستانو پیسې راغونډې کړې به ډی سي صاحب پسې لاړو هغه فنډ نشته اسپورټ افسر خو الله پاک زموږ وبخي هغه خو زموږ رونو یا هم سمز هغه سر نه ځو او چونګ خپل گراسی گراوند لرازو نو چې ګرون موږ په خپل پیسو باندې برابر کو یو یار دوستان پیسې رالو خوري راغونډې کو واری پکې راولو هغه فوټبال ته هموار کو گراس ولا غټه خبره ده چې هغه موږ برابر کو پلان خپل رحمان صاحب راغې ناغو چې پکې کرسی کې خو دی یاره جی تاسو یقین وکئ جی کرسی هغه خپل چودی کړی نو دسې د ملفی کو د جوسو دا ډبی نه دی جی دا دسې ولا کدل دا د فیکټری اخو جی موږ بیا مرګری راغون شغه صفا کو په دې دغه پر ټایم مشر دی چې هغه وای چې را صفای د ایمان راخه خپل رحمان صاحب راغه ډایرک پسی جی په 19 مې باندې غالبا نواز شریف صاحب راغه ٹھیک تھا او زمو ڈسٹرک لیگ سٹارٹ ہے جو دا سٹی مین گراؤنڈ ہے ٹھیک تھا خو بیا مالک خو پک لکھتے دا او جی پاکستان واگدار دے نو اگے چرا گئے جی نے جاگا خپل جلسہ وکڑا نو 22 23 پوری بیا من چھٹی ورکڑا ٹھیک نو جی سیب تی لاڑو نو جی قتل پ 22 میں من عمران خان سے اعلان وکو زدا خود خو جو سوال لے شو جو اغم رالو نو جی اغه اغه خپل جلسی ملسی وکڑا خبر ختم شوا خو اغه گرون چ سمنگ گزارو رکھشی وا دا گی نہیں وستو ٹھیک اوس هم تاسو وګورئ جی اخوا زمونږ د مرګري ناشتي درې کانټینرې د نواز شریف صاحب د سټیج پرتی دي چې دومره سوق نشته پنځه کانټینرې پرتی دي چې نواز شریف صاحب ته به سټیج رخصه وو نو چون کې د شیخ لر کې ګنج مونږه واغه جلسه وو بل جلسه د ایثار کړي کنه چې بل جلسه وکړي نو اوس دغه مکی دی شي جی بیا مونږ لګیا 65,000 روپۍ چې مونږ خپل ولا ګولې ګرونو بیا برابر کوي صبح ټورنمنٹ په وکړو جی چې هغه ډی ایف ای سوات او ډی ایف ای 400 په مس کې فائنل وشو هغه ډی ایف ای سوات وګټو داغی نه بعد بیا گراؤنڈ دسی شو جی وک زکا جی صاحب ته سیټی دا یو گراؤنڈ ہے پکې گراسی گراؤنڈ
پاغی باندھے معشومان پکی لی گئی، لوئی پکی لی گئی، واڑا پکی لی گئی، کٹ پکی لی گئی، ہر قسم خلق پکی لی گئی۔ دا پروگرام پر تواسط باندھے سخت نہ کہ دا فٹ بال دا لوبے پر مختک دا پارا تاسو ویر چشپگ اتیا ٹیموں دی دل تک لیگ واقعی ڈیر لوئی ٹیموں دی مینوال ڈیر زیادتی تھی ٹیلنٹ ہوں شتا سخت نہ کہ ویچی دا دے دینا دا پاکستان ٹیم تچی دینو دا لوباڑی ہوسی یہ رجی وختنا منگ دا کو کنا چکتا سو پٹول پاکستان کیوں گو رہے ہر زے کے گراس گراؤنڈوں نے دی پاکی کی پلیئر سلپ کو بولے شی ہر سکو بولے شی آگت سے مسئلہ نہ جڑی گی آگت جی کم دا کوچنگ کا طریقہ رہا کزو سے پلیئر تو ہوئے مچھی تدی سے سلپ کا ہونا کما ہوتا طریقہ ہو جو ہمارا مم پٹو نہ تلی زمین دا پلیئر مم پٹو نہ تلی مین خبر زمین دا گرونوں دا یو خو گرونوں نے بھی منگ تما نہ کہ یو دولے کی مریابل اس طرح پراٹھی گوری آگے خبر نہ کہ داشتے چی دی منگ تفری دی پدی دے ملک تیرے آگاتی کارون ہوگی زمنگ گراسی گراؤنڈ ہے جی پدی کے جی مہلمانہ پلیئر نہ شمو کو سیال لے مردان پہ خور ٹھانگ ڈی آئی خان کسان رشی تسو یقین ہوگی جی کٹ بدلا الو زے زمنگ سر نشتے چاغول دو سی کمری جوڑی سی چیئر چونکہ میلم ٹیم راضی میں خو قوربہ خیر دے برا قور نے پکٹ کے رضو خو میلم خود ڈی آئی خان پکٹ کی نہیں شراد لے ندنگ لے دو کمری نشتے چاغ جوڑی کی چیرا میلم راضی ہو دے پکی کٹ قدر چینج کئی اور منسٹر صاحب ہوتا سو واور دلو چی دا سوات سر خار منگورا کے پلوئی گراؤنڈ کے دلو بغڑ دا پارا دا یونیفارم بدلول زیم نشتا مسر بل مرگر ہے نا سے دا باسکٹ بال سردو تعلق لری او دا ملکن ڈیویژن دا فیڈریشن مشر دے پلن ڈوٹا کیونکہ بتا سو پلا پیجن گلو گئی او دا باسکٹ بال دا لوب سہال لے دی نور ہو جڑاگانی اکڑے لوی میجر لوبی دی خستا سو سہال لے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زید خپل طرفنا دا مشرق ٹی وی او دا غوی ټول دا گروپ ډیر شکر گزار یم چې غوی په دونه وړاندې باندې پروګرام کو زه خو د باسکټ بال په حوالہ سره خپل بیانات ورکم ان کې جو کې مونږ به په های سکول اجبا واکې باسکټ بال کو زمونږ ماشاء الله ډیر خطرن ډیر باسکټ بال مونږه سلور کال د سوبي وینر یو خو الان کې چون کې زموږ سره وسایل مسائل نشته موږ خپل طرف باندې ز خپل طرف نه خپل سونه پیسې لګي حاضر خپل طرف لګوم اوس په هغه عجیب باسکول کې بیا هغه مسلې ډزې مزې یو سبل سو شو نو هغه په باندې گراوند بند کو اوس ما دلته گراوند شروع کړی دی د گورشا زما سره ډیر هیلپ وکړو اوبه یو سبل سا بجلی عمله کوس د گراوند سٹارټ ته تاسو بمنه گیټ ته چای پیره ری پوړې ته جوړ شوې الان کې اوس موږ بل پی سی ون منظور کړی دی چې بدې باندې باندې ریوال جوړ شي د دسې جالو الان کې خو گیم دی الحمدلله زمونږ یو پلیئر وستا نیوزیلند ټیم کپتان دی زبردست ادي زتر دی نیوزیلند ټیم کپتان دی او د کوزی باندې دی کوزی باندې بل زمونږ پلیئر دی په فرانس ټیم پلی لبیږي دی عجیب آباد دی او پاکستان د خیبر پختونخوا ټیم یا د پاکستان ټیم نه غستو او د بخپل خرچ ته دی بخپل خرچ زبردست خپل او زمونږ دوه کلاړي الحمدلله اوس پارم کی دی دوه پیر پوسټ کی دی خلن کې زمونږ لبا ډیر میچ لبا دا او په د سولې سي جدا ټول تیز لبم د اسکواس په شور پسي خو لکه وسایل کمې دي او وس 123 گیم دي وس دلته په دې سپورتس کمپلیکس کې ټرای زوم وکړه دا غي سوم ریفریشمنت جوګه ما خپل جیب وکړو مونږ لاړو په پدې کې بس الان سر جانان مولې په نو مزور کړ دی 1,00,000 روپے تر پاغه به ان شاء الله په دې ورځ بکو شي خو لکه زموږ باونډري وال نشته خلک پتی راوړي بار سو په کې کرټ کې سو په بس کې ما په تقریبا 1,00,000 روپے ولګولې نو زه منیسټر ته دا درخواست کوم چې موږ دې باندې باندي وال جوړ کی د سواد لوبغاړي په نیوزیلند کې او په فرانس کې لوبي کوي د دې ځای کریم چې دی نو نور ملکونه هغه استعمالي هغه ته پیدا لی دلته کې بیا شوه دی یو ورکوټي شانته کې دمه وخت راځو د سواد د لوب په حواله باندې خبرې اترکو موږ سره اوسې ورکوټي شان دمه کو